ځای دی سړی راسه مور هغه یم افغانۍ ځان ور ولیکه کابل به مو ووینې دلته به بیا پټ ته راشي عسکرو استکه کړل شوتیا والا وایي مین مال افغان والله نوشته چې جیل کې واچولم د هر ملک خلک پنځمه سفر کېږي موږ اته څلوېښت شپې کېږي څه کیسه د اریانا نه ده راغلې هغه اومه چرګان چې خورو دی مجه سو اخرم بلې تنګې سوې غولم بله ورځ وروره د شپې 2 بجې د شبکې والا راغی وایي افغانې انشاءالله بکره کل سافر افغانستان جا تیار افغانستان ماشاءالله ټول راپورته نو تر سهاره ناست خوشحاله یې سهار سفر کېږي سهار یې راوایاستو دلته ګوتې به رالګوه دلته د سترګو عکسونه ماښام یې ایرپورټ ته ورورسېدو ایرپورټ چې ورورسېدو د دا نورو ملکو تیارې ولاړې دي دی ګوري اسمان ته دا لکه بې غیرته خره دی هغه بیا هم شکر دی تیاره داسې په ورسې یو په ټیرو بیا مو چوبلو ورورسې ور وخاپو نو دا نور تیارو ته چې ور وخېږي نجونې ولاړې اسلام علیکم موږ ته روخه ولاړ وخته شاشه څه کوې زه مړی باندې کوټې لوکل ته راوخاته سلیمه والا باندې سړي اخلاق خو دغه ده که څه کښېناستو نه راغه د عینې خواته کښېناستو نمبر منبر نشته وایي ځانونه وتړئ اوس پرواز پورته کېږي د ګران خریدو بس رسید راکش کې ځانونه وتړو تیاره چې را په اواز و دی خرپیه لکه د ټیلې په کونه کښې ناست چې پورته سو دی خرپی د سړي وسې خدای وغورځوي وسې وغورځوي نږدې ځمځکې ولاړه پورته زه دی تږی یم سړي سوه ساده شربت ورېړی راشي نو په 2-3 ګیلاسه شربت ناست رېړۍ ورکه بل وار یو طالب د 2 چاجوشې راکړې بل 2 ګیلاسونه چای شنې خوی که تورې وما شربت مې چیرته بیا ماشه چای نه د شپې 2 بجې دي ځایونه را خلاص کړي د ډوډۍ ټیم نو ځایونه چې مې را خلاص کړه شنه سبزي دي یو کچالو کې پروت ده پټاټه زما یو انډیوال د وردګ د هغه بیا وخت ټول په بار مه تېر کړی د دام را سره مه کوي هغه ما ته وکړل رحیمه وایي دا څه شي دي دا شوتل دي ما له بچیه بالا خوره په تا خو چوکۍ قسم د کلي بالا ډوډۍ چې مې وخوړه سړی راسه حمام ته ولاړ سه دا تیارې حمام سورنن وتم لوی خړ حمام دی بالا کښېناستم اکسل مې وغورځوئ دورې ګوره په ته اوبه سته ګټ شوپې برسته هغه یې ناست دورې ګوره بل وار چې مې وکتل خړ ټیم ده لکه دی دلته چې مې په کونه لاس ورچک کړی یو دی لوټه مې ځینې راوړه مې چوله لکه ازما سنبوی ته چې کښېنستلي دی فټ وارم 2-3 وارې مې په ورغړوله بالا راوله موږ ته په دا اوبو مختی په سیټ کې ناست یم سنبوی مې لکه نسوار دی ډېر ټینګولی ځای نه कोर्स नासी मदर नास सोचा फिर मैं उठा लेता दलता द सार 5 बजे was دوسته په هوایي انټرنیشنل ایرپورټ کابل باندې پرواز کښته کېږي ځانونه بسته کې شکر در راورسېد ځانونه بسته تیاره چې راله لاندې راله بېرته ولاړه څه کیسه ده وزیرونه پساو نو په تیاره کې دی د سپیرکیو غوټې خلاصې پر انسان چې ډېر وام راشي ویلي کیسه په ماښام هزارګان ازبکان پښتانه پل سره ګډ هلته اعلانونه دي ول بانګران ته تلای شي اوس تېل ختم
ټانکي ځای ته تلای شي اوس تېل ختم وي بل وار یې راخوځې که معاینه غن څنګه چې نه راخوځې ټول ورو والی قرآن شریف شروع ده دوی چغې دي په دا تیاره کې مردم ولیده را پرېږدو مخ پر میدان باندې ما له څنګه یو کوچي ناست هغه کونڅه کیسه ده وایي ته ښځه وکړې یې ډنګت یې باندې داسې داسې ښه ډېر مځکې ته را رسېږي په یوه وار تېرونه ولاړو غړم شو تېرونه په یوه وار ولاړو خلاص شو دلته جاز پر ونې کتل نو د کابل ایرپورټ چې دا ماتې تیارې دي بر دورې وسې ټکر کوي ته معنا بل وار یو طالب ورته ولاړ د دوه دسملونه ورته او کوچي ماته دی ګوري وایي د غرې کای وخته نو څه وړ ودرېږي مانا وروره چې جاز ودرېد دی کلمې وویلې خدای نو مې زندګي راکړه ټول را ولاړ شو مه را ولاړې یو یو راځه سړی څه کیسه ده ځینې مینې خو د ختمې له دوی خرچې کړې الو د لرګو سینه یې ورته ایښې ده لکه بامونه سینګل کړي یو اوس خو نو زه جانداري کوم دا لا خپل وطن ته پوه شوې یو عسکر ته وایم دا د کابل خو راڅخه پاتې شئ چکر مه کوه یو عسکر ته وایم یاره دا د کندهار پرواز جاز ټکټ چیر کېږي وایي هغې کم بیا شوه زه ورغلم یو کندهاری ناست ده لاسونه یې نسته په پښه ختمې زه جانداري کوم سلام علیکم وایي وعلیکم سلام ستړی مه شه هغه وایي خیر اوسه لاس یې نسته دی مې څوک لاس یې نسته پوچرم یم لاس مې دغی نو دا د کندهار پرواز څه وخت کېږي دی وایي چې په دې جمعه وسه بیا په دا بلې جمعه مالا دغی د صوبې په خوا زنداوه خو دا د لارې په موټر کې راسپور کړم بکسونه بکسونه خو نو د تیارې کونه یې پورته کړي بیا عقل سړی ته دلته یې ملا تړلې ده که نه وای ده که زوړ ده در ما ته به چې دوه شیان خوښېږي دلته ستا د پلار مې چېرته ټول بکسونه په هوا کې کیڼ شوي مالا دا د لارې په مینې کې راسپور شم کابل خو پاته شئ په مینې کې چې راسپور شم په دا مینې کې ما ته خلک دی عزت راکوي له سعودي راغلی یم 3 کاله مې تېر کړي دي څلوېښت ورځې مې چیر کاټ کړی دی نو ګوره څونه ښایسته یم حاجي صاحب دلته کښېنه حاجي صاحب دلته کښېنه حاجي صاحب زما زوی بیا د چرس و شوکي د چرس کې چیري جبدک ورته وایي یو 3-4 دوکانې دي پر دې چې ودرېد هوټلې ته وایم یاره څه خشبه نه وي دی ټوټه یې را وایي وخت وایي چیرې وڅکوم خو اوس له طالبانو وبېرېږم وایي دی ووځه بس دلته مې شاته د بازار یو کوچنی سرای ده شاید یې دا لوی د غولو کړی ده دا د بازار خلک سلانګې پورته دلته کښېناستم سګرېټ مې ډک کړی چې ومې لګاوئ دغه د طالبانو پوسته د دوب ټول ور اوړي زه نه یم دا خبره دا مې ته سګرېټ لګوم خراب صورت کې ولزدی مې وکړه تور پاج والا ده په دا پردو غولو کې ځینې خوښه دی راپسې ده الله الله اخر دی وګرځېدی ما نوره منډه نسي وکړ موټر والا نو ورې کړي چې حاجي صاحب محترم اخر یې ویلې چې شناخته بیا راغلی هغه به وړی زه نو په روډ کې ورته ناست یم کوچونه مې له غولو غولو پاکو پوسو چا د ډر نه راپسې پاکستان جلوس تر غوږو مې دی دی ولې نور نه کوي وروره موټر راورسېدی نو کونه ټیټه کړه جګه چې راورسېدی ما لاس ورکړي دی یې راته وکتل موټروان وایي حاجي صاحب دلته څه کوي مسافر خلک د وطن ټوله مینه کوي دی په منظره راووتم خوند یې پسې راغلی وایي بیخي ډېر راغلی نو ما نو حاجي صاحب ولاړ ښایسته یارانه نه ده او لکه بې غیرته کونډه وسې ټوکری راته
او شل سکونډه نه تو کتابون د دوه کومو جنگ وي ولاړ سي واره ولاړ سي یار هر سړی خور مولر یار دا کوی چې پر چم بیا ولي په راشه کښه ولاړ سي باندې ګابه نه کوي ولاړ سي د ګاپې سره به ولاړ یې که نه به لکه د کوټ تړل ټینګه نیسي بالا به ګاپې کنه بستې وه اوس به نو څو دا تکلیف ناوې وه کوچي طبیعت ته تللی وو چې طبیعت ته تللی د یو کال یې تېر کړی دی چې راغلی د ډېر غټ امیر ځینې جوړ شوی دی ژبه یې دلته دی چې راغی کور والا په سرای کې ناست دی د وار له واره یې هغه راچپه کړه دپه دپه خلکو څه کوې وایي دې مور وغنډاګیری ولې نه ده پرېږدي هغه د ښځې ژبه نه را جوړي اراده خو دې اراده وکړه ولاړ شه ناشنا سوای ګل ریما ګل ریما قرار ناس والا نه پیږي سره غولو ته غوږ نیو هم پردیس دی یو طالب لا بادرنګ نومې دی نومې شروع د طالبانو بس بېکار نه کوو یار لا بادرنګ سوا یو طالب هم لا یو طالب یار ودرېږي یو طالب هم لا بادرنګ نومې دی نو بیا د طالبانو د اجرې دروازه ورته کولې طالبان خو ډېر لټان دي چا دروازه نه ورخلاصوي څه ورته کولې دا یې وم لمداکا خوند دا دروازه ورخلاص کړه هغه زه له دروازې سخت لرې پروت یم بل ولتې ورخلاص کړو هغه زم سخت لرې پروت یم یوه غږ ور وکړ څوک یې زه وم لا بادرنګ یم دا څه خټکي پاخه دي په بادرنګو ټوټې ګل ریما ترجمه وایه ناشنا سو بېلتون و دغه کې والله کاول ورسېدلی ټولو مخ ته